دمه دنده گنده خبری که ما دغه دخلی نه یو لز نه دیری دل خلکو دغه ش گنده گنده خبری کولی اگر یو خبره غلط نه ده اره خلینا می گاډه وډه اوس مو با س گنده ولی راضی مال ما و تا ویلی تا ته ما ویلی چې ته اوس مال را وخیجا ما سبره ما خو دسر خبره کوله چې خلکو پس خبری ډډی ما با ته ما پردی خبری ته را چړی ته څوک شمه جا جی ما ته وی گنده خبره ده تکای دا ربل دا د سیکل د ټوپ په شانتي کوستین ته ماته لګی چې غلطی خبرې کوي او دا کوي واغه کوي ته په خپل ځان ته وګورسته پښت خاون کې پښت بچو کې لایته دی خونه نیولې دا ګل نه راته ولي یا راته ولي حالا د زی تاته د خاون بړوانه و چې څه شي د پاره زویم کنه ما مور خو دې چاته یا خور خو دروځي چې شل ډا زید الاولم کنه په ټیک ټاک کې یا چاته دې سو اول به ما ته و چې زما واس نه بیا به ورته زه وایم چې چېرته ځې ځه دماغ دې خراب دی ته پخپله څه شی کوې ته چا ټیک ټاک لرا وستلی چې مېړه د سه په تخر کې پروت دی هغه د سه بچي د سه چنګ چونګ کوي لکه د سیرړي د بچو او ته وایه چې زه داسې یم او زه داسې بزرګ یم کم سړی چې عزتناک یې هغه سره ټیک ټاک له ښځه راځي نه پته ده ورته چې د ټیک ټاک کې څخه خبره خو نشته چالا ټیک ټاک لا ور وخه چې ګاډي وډې دتا وای ته کم ځای کې نه را ځان ته پښتانه وې چې شي پښتو ما ته خېتا خاوند زه په تخر کې پروت یو ته لګې په لایف کې دی نیمه مخو کرا کرا کړي څنګه یو دوه ګول نه راته ولې کنه تا کې مړه ونوین کای کنه زه خو ما خو 17 سال او شو ځان مې خولي وستلې 17 سال کې زمم کا دال لا سونه د سیشو لکه د بډاګانو چته د نیغه نیغه کیږي د بزی په شان دي کوس ودی نیولې دل ترازی ما ته کند کې به او شکیل د سیده ما ده ته ویلې چې ته ما او سو ګور په خپل را روان دي یو ور زلتا ګور یار ته ګور دلتا 500 جنا کای را منډي وای هر ای ورا گیم را شیر کای ما او ته ویل چې راشه مالا زو چاته ویم ولی ولا چاته و چې ته مالا گیم لا راشه چې سوټه پی ولی ولا و منډی نو به وی ولی ولا ته کوز ما ویډیو شیر فل کوس ته وغم نو چلا ور خېجی وته مالا چلا را خېجی چې ویډیو غانې دنه خالکو باسي وعلیکم سلام ما ته په پرسونو لاس گدی د بل په کوس ما ته دا لاس گدی چې ما شکیلی وی نه و او ما نه دای خو زه یې شکیلی ریکارڈ دے گورا شکیلی دار سے نہ کئی ہسی گپ دسا لگئی اپی چلا کس وزی تو دی پی زار لگ کس سورا خستے دے بیش منگ میٹر کار دے کئی بیم دوم رچ کلی تو با تو وجی دماغ ہم کار پری دی دی پی مخ کے دادا غد دگا کئی گی پا پردو پسو نو مانا دسی لیسک دی چی شکیلی مانا اخوا کئی نو تاس کار دے کسی چی تر امن دیوی اما تاوی دیتا تا گاڑی وڑی ستاد خور وس پڑی تھی ستا چھو دا ستا دا ترور لور دا ستا خور دا ستا چھو دا وعلیکم سلام عجیب خلق دے قسم دے سڑے وہ چی سمی لکم یو دا دو کمرہ لرگے ہو گو رمو دا یو ایو پا کے دسی او پیرا مچ دا کم دا رازی ما تا گاڑی وڈی کئی وی کنا دا یو ایو پا کے او پیرا چی او رنگار تے تاو کم او دا دا شی ولا وسیزم چې دا ماته گاډی وډی وای دلته د مرغو په شانتي ورته کم خاون د ستاسو اوس خاون په تخر کې پروت دی ته راځي هی چې کله څنګه زبات تا ته وایم اوس د تا کمرې کې ما ویل چې څه شی کوي موبایل دیخه نو تا وویل چې زه ته ماته ولی ویل چې داسې چل ته ولې کمرې کې څه شی کوي دا غلطه خبره ده نو ما خو ته داسې نه دی ویل چې دا شی دی ورکه خو ما را ته وویل چې په کمرې کې څه کوي مانا نظر کا حجی پا خلق دا یارا والا چی تا دو ورازی دری ورازی بعد لائی پراشو کسی براشی و با نخلی دسا بار ناقا با دسا و نخلی تا پلانای تا دسی ولی ما تا تلاقا کردی تاسو طول مردگا چکوی نن می تاسا لگی جی سایی دی برما نکنو تلاق را که یخا نشما تا طول مردگا کار کرده دی پویش ولی خزا خوی و خزای تاسو 1500 طلاق نه خستی دي چا نه ده خسته کمی وی خزه په ټیک ټاک کې کم از کم
پسلو کې ته پنځه پنځه شپږ شل دیرش خزی بچی هغو طلاق نه دی اخیستی، ټولو طلاق اخیستی، کومې یوې ښځې طلاق نه دی اخیستی. بله دوبۍ کې چې د هغې طلاقه شوې ده وړه لور ده، اوسه بله ده یوه طلاقه شوې ده، دا د طلاقه شوله، دا بله ده طلاقه شوه. بیا په خاون یا د خدای غرکه شکیلې د ښځو ګټې ته نه دی ناستی پسی، شکیلی له خدای پاک خپلې ورکوي، ښځو ګټې ته نه دی ناستی. زه چې چا پسې وینو هغه په سړیتوب کوم، بې سړی